Kahrabai fikri her avazi ost. Lizzetu ilham o vahyi razi ost. Çünkü mutrifir tergeştu zayıf. Şud zibe kesbi rehini yekre gayb. گفت عمری مهلتم دادی بسی لطف ها کردی خدایا با خسی مولانا جلال الدین رومی رحمت الله تعالی علیه مبارک دا ذکر کړل چې د ذات الهي جل وعلا د طرفه څخه په عالم غیب کې قسمه قسم بارانونه کیږي چې د هغه اثرات په عالم شهادت کې پر موږ باندې ښکاره کیږي. هغه اثر د غفلت دی چې انسان چې غافل سي نو دې په دنیا باندې مبتلا ګرځي، او کله د څخه غفلت یا د ټولو څخه غفلت استسي نو د دنیا انتظام چې دی هغه معطل پاتېږي. الله تعالی جل وعلا په دغه کې خپل حکمت لري، کله هوشیاري مانوي زیاته کې د انسان کله دا بل طرف زیات کی د پاره د دې چې د عالم پر قرار در خپل وخت مقرر پوري ورسیږي. بیا قصه ذکر کړل چې هغه پیر جنگی چې و هغه خون هغه دی رباب و، لیکن په اخر کې دا د ده کیفیت دا د ده خبري دا د ده صورت کرده زایل سو، خوبصورتی او لاله خوش آوازی او لاله پر خلقو باندې سبب د دل خراشی و گرزیدی، مکرو او زش او ناخوش و گرزیدی. نو ده مبارک ذکر کلل چه لکه آغا بیکار زړه دابه چه یو دابه سی بیا آواز سی بیا زور سی، نو پا دی که با چه خوندوی اخیر ته د پیرچنګي دغه آل سو. د مبارک دې ته اشاره وکړه چې هر شی چې دنو خود کو دامن خوش کې آن نه خوش نشود. د مبارک ذکر کړ چې په تحقیق سره ته فکر وکړه په دنیا کې هر خوش اخیر ته ناخوش ګرځي، اخیر ته بیا خوانده ګرځي. هغه زوج هغه زوجه چې ډیر وخت یې سره چیر کړي په اخیر کې یو د بل څه چی شي ناخوشي، خود خدا من خوش که آن ناخوش نشد. دست خبری جیم یا خدا من سکف کان مفرش نشد، کم چتی چه آقای با پرش نی گرزه دلی. هر سونه چی لور زین اخیر تا بخشت زین، هر سونه چی لور انسانی اخیر تا پرملارا کلو پیر جیم داغه اشاره دا چی تا بخشت زین تا پا اصل که دم زکیه پیدا، اصل ستار چیش دیدم زکی دی برتا با داغم زکی تا زین کم سکف چی دی چ هغه مفرش نه دی ګرځېدلی. کم انسان چې د په دنیا کې قسمه قسم لویي کوله چې دی قبر ته نه یې تللی، هغه سقف چې مفرش نه یې ګرځېدلی، ته فکر وکړه یا کدامین سقف کان مفرش نه شد، کم چت دی چې هغه فرش نه یې ګرځېدلی. دا ګورو ته د مبارک اشاره وکړه، وروسته یې استثناء ذکر کړه چې یا داسې انسانان سته فصیک من فی السماوات والارض الا ما شاء الله. سورت په قران کریم کې هم ذکر دي چې هغه نفخه چې هغه ډیره حیبتناکه نفخه ده، د حضرت اسرافیل علیه الصلاة والسلام مبارک، لیکن نو هغه چې په اسمانو کې دي که په مځکې کې دي ټوله وغورځي غزار سي او د حاله سي بې حاله وګرځي. ان زلزلة الساعة لشيء عظيم، هلته هم استثناء راغلی الا ما شاء الله. هغه لوړ خلک چې دي هغه د دې څخه خلاص دي، هغه په دې نه خبرېږي چې دا زلزله د ساعت ده، دا د قیامت زلزله ده، د قیامت د زلزلې څخه دوی الله تعالی خلاص کړي دي، ځکه چې دوی په دنیا کې پا
پر نفس باندې دغه سي قدمونه ایشنی چې دغه قدمونه هم در زلزلې کم نه دي نو دوی چې هغه مختار کړنه د جسه خاله تعالی خلاص کړی دي دلته هم د استثناء وایي غیر آوازی عزیزان در صدور نو د مبارک ذکر کړله چې هغه آواز د معزز انسانانو معزز العزه لله ولرسوله عزه چاله دی ذات الهی جل وعلا مالک دی عزت دی او جناب نبی علیه السلام ته او تابع ایماندارو ته عزت ورکوي دغه عزیزان چې دي د دې آواز بیخي تر ډېره ځای ځي بیا د مبارک ذکر کړه اندرونی کاندرون ها مشت ازو نیستی کی هن هستیمان هست از اوست کهربایی فکری هر آوازی اوست لذتی الهام و وحی و رازی اوست کهربا دوی مهره ده چی پا ده سترنج چی پر ده سرمنی سر و پیچی او روز ده بیا ده خاشه ماشه طول را طولیی نو ده کهربا ده چی جازیب ده چش لره ده خاشون لره وای کهربایی فکری هر آوازی اوست فکر وقت وای هر آواز کهربایی فکری هر آوازی اوست جاذب فکر و آوازی او میرو باید میرو باید کهربایی فکری هر آوازی اوست داده دوی مبارک کهربا چی ده دوی فکر کهربایی فکر داده دوی آواز چی دی دا د دې کیفیت چې دی دالک کهربا کهربای فکر دا دې فکر دغه کهربا هر आवाज اوست لذت الهام هر आवाज دی چې دی هغه لذت د الهام څخه د وحی څخه وراز اوست او د راز څخه د الله تعالی خاص حکمتونه او راز وحی د الهام لذت ور سره دی چونکه متر فیر تر گشتو ضعیف وای کله چې دا مطرب چې و هغه خوش آوازه چې و هغه سپینډری سو ښه تر سپینډری فیرتر ښه تر سپینډری سو و ضعیف او ډیر کمزور سو شد وګرځېدې زبې کسبې د بیکاری څخه رهین یک رغیب دی به مرهون و رهین مستر په معنا د مرهون چې دی به مرهون وګرځېدې شا ورته وایې یوه ډوډۍ درکوو ته موږ ته یو څه غزلې ووا دی به کله شپه بیا د کوچنیانو ته غزلې ویلې په یواز کې د څه شي د دا یوې ډوډۍ دی اخر ته مرهون د یوې ډوډۍ وګرځېدی شد زبې کسبې رهینې یک رغیب رغیب دا ډوډۍ ته وایي نو څه وویل دا یې ویل گفت عمری مهلتی دادی بسی گفت وی ویل چې عمر او مهلت ای مال ره ای ذاتی الهی تا ډېر را کړی و ای ذاتی الهی تا ته مهلت تاسو موږ ته مهلت او عمر چې ډېر را کړی و لطف ها کړ دی خدایا باخسی ای ذاتی الهی جل والا ته مهربانی کړې ده پر هغه څه سره د خسی سره خسی معنا څه شي ذلیل ذلیل هغه دی چې د الله تعالی د اوامرو څخه ځغني نو ما ستا د اوامرو څخه وځغستل زه ذلیل ګرځېدلی یم لیکن د هغه باوجود تاسو زموږ سره د دومره عمر نه په کرا کوله لطف ها کړ دی خدایا باخسی معصیت ورزیده ام 70 سال چې ما ګناه اختیار کړې ورزیده اختیار کړې و ام ما او یا کاله باز نگرفتی زمان روزی نوال باز نو بیا نگرفتی تا نده اکستی زمان زما سخه روزی یو رز نوالی گولا یو او رز تاز ما سخه گولا نده گرزوالی پا داویا کال جما تا گولی را کونی او زیدی در دغا وقت پری را رسوالی نیست کس امروز مهمانی تو ام نو او خدا کس اب گرسرا فرما ودره دی نیست نسته کس پی امروز کس عبدالله رازی مهمانی تو ام ای ذاتی الهی زنن ستاسو میلمایم چنگ بحری تو زنم کان تو ام که آن تو ام وای چنگ بحری اغا سارنگی دا پار ستاسو زنم زوا ام که آنی تو ام چه زن ملک آن ملک توایی چه مر ستاسی ملکیو چنگ را بردا شد الله جو سوی گورستانی یسرف آه گو چنګ را برداشت هغه خپل سرنګې پورته کړل دی الله تعالی جوه وګرځېدی شد الله جوه الله جوه معنی چی شي الله تعالی به اون کې وګرځېدی
سوې ګورستان و طرف ته د اجرې د یسرب یسرب د مدینه منورې په خوانی نوم یسرب په دې بلل چې دا یسرب په معنا د تبا دی چې دلته تبا و هغه تیبي سړی تبا کاوه نو ځکه دې ته یسرب وایي وروسته چې نبی علیه الصلاة والسلام راغلی بیا نو دې ته مدینة الرسول یې نوم کېښاوه وروسته بیا د تخفیف په وجه باندې دوی مدینه کړه مدینه یې بولي او وروسته بیا منوره دا د تأکید د وضاحت دپاره یې مدینه یې منوره کړله چنګ رابر دا شد الله جو سوی ګورستان یسرف اهګو هغه مدینه چې منوره ګرځېدلې ده د نبی علیه الصلاة والسلام په وجه باندې مدینه خو ښار ته وایي لیکن هغه ښار چې هغه منور ګرځېدلی دی المدینة المنورة هغه مدینه چې هغه منوره ده دا صفت دی د مدینې دپاره درمخه یسرب بلله جنګ ښه سوی ګورستان و طرف ته د اجرې د یسرب اه ګو اه یې وایې اه افسوس ګو وایې افسوس وینا کول څه ویل گفت خواهم گفت خواهم از حق ابریشیم بها گفت ویویل زه غواړم د ذاتي الهي جل وعلا څخه د دا خپلو نارو ابریشیم د تارو ته وایي د دا خپلو نارو عوض غواړم ابریشیم بها د دا خپلو واو اوازو څه څه شي غواړم قیامت غواړم بها د قیامت ته وایي ولې ته د ذاتي الهي څخه په دې بېکاره اواز نو څه شي عوض غواړې دا دی جواب وایي کو بنی کوی فضیرت قلبها ځکه چې دا ذات الهی جل وعلا چې دی کو دا ذات الهی جل وعلا چې دی بنی کوی فضیرت په نیکی سره یې قبلیی څه شي قبلیی قلبها هغه ناچله شی یبدل الحسنات بالسیئات دا ذات الهی جل وعلا هغه دی چې هغه سیئات په څه شي بدلی په حسنات سره په قرآن شریف کې هم راغلي کو بنی کوی فضیرت قلبها اغه ناچله پیسې ذات الهی په چلاله پیسو سره قبلی دا زما ناچله آواز دا زما بې خونده آواز الله تعالی په صحیح آواز باندې قبلی چنګ زد بستر و گریان سر نهاد چنګ اووا ډیر او جړل سر نهاد سر کشیشه و چنګ بالین کرد دا چنګ بالین وګرځاوه بالش وګرځاوه یعنی دلته سر یې لاندې کړي سربېره یو بل شی پر کښېښاوه برګوري فتاق پر یو قبر باندې ولوېدی خواب بردش مرغې جان از حفظ رست خواب بردش خوب یوړی خواب یې خوب برج یوړی اشده دلره دلره وړل وکړله خوب څه شی دی یوړی مرغې جان هغه مرغه د روح د کوم ځای یوړی از حفظ دا بند څخه د وجود رست خلاص شو دا د روح د بدن څخه پورته شو چنګ و چنګیره رها کرد که چنګ دی که چنګی دی چنګی خو نو دی دی چنګ خو هغه اله ده چنګ ده که چنګ و که چنګی و دواړه یې پرېښولو بجست دا روح دینې وغورځېدی چیرې ولاړې گشت آزاد استنو رنجی جهان در جهان ساده و صحرایی جان گشت وګرځي موږ ته څه درمخه ذکر کړه چې دا خوب شو سړی ویني دا خوب خو د کوم ځای څخه ویني د عالم مثال څخه هغه شان معلومیږي چې په عالمي وجوب کې او هغه شان معلومیږي دغه په عالمي مثال کې هغه شان معلومیږي چې آینده راځي او هغه شان معلومیږي چې دا چیرسی وي د دنیا یا د دنیا شان معلومیږي دا اوکوس چې په عالمي مثال کې نو سړی چې بیده سو خو هغه ویني کله کله چې دا لوړ د الله تعالی فضل پر وسی دا لوړ خلک چې یي دا د دوی فکر دا د دوی روح عالمي وجوب ته ولاړ سي دا خو نو لوړه رتبه ده عالمي وجوب خو هغه رتبه د صفاتو ده هغه رتبه د اسماو ده د صفاتو ده چې عالمي ازلي و ابدي دی دا د ده روح هم ناڅاپه دا ځای ته ولاړه دا نو اشاره ده و ولایت ته چې داسې خوب سړی وویني دوی نو وای وای دا څه شي ده دا اشاره ده و ولایت ته چې ته ولایت ته رسېږې یعنی کوشش وکړه دا په هغه صورت کې چې دا ستا روح یو وخت کله داسې پېښه سي چې سیر د عالمي وجوب وکړي عالمي وجوب څنګه ځای دی اوس د هغې دی مبارک یو څه وضاحت کوي موږ ته اشارتن ذکر کوي نو د دغه فیرچنګي هم چونکې آینده کې کمال په نصیب سوی و
دوم دغه الله تعالی درځاله پاره چې کیفیتو کې الله تعالی یې قبول کړي ډېره وجړل نو د روح د بدن څخه خلاص او علم مثال نه بلکې علم وجوب ته ولاړي گشت آزاد استنو ورنجی جهان اشه د تن څخه او د رنج څخه د جهان خلاص چیرې ولاړي در جهانی ساده و صحرای جان و جهان ته دغه سادگی چې هغه صحرا د روح ده روح باید الله ته په هغه صحرا کې تګ وکړي دا یې ذکر کنایا اسیر ملکوت دا رتبه د صفاتو ده چې دا کنایا ده چې د روح په عالم عجب کې سیر شروع کړي جان او انجا سرایان ماجرا کاندرینجا گربیمان انجی مرا جان او جان د فیر چنگی انجا په هغه عالم عجب کې سرایان و یونکی و ما جرا دا خپل کیفیاتو الله دې چې دی ولاړی هغه بیا خوند اواز یې سم شو ا کیفیت یې ګرده برابر شوله کاندرینجا گربیمان انجی مرا نو دغه نارې والې څه نارې والې الله دې چې ولاړی په دا خوب کې دغه نارې وایي څه وایي کاندرینجا گربیمان انجی مرا چې یا الهی تاسو که زه دلته بیرته پرېښولم او زه چې د دې ځایه بیرته وانستولم ځکه اصلي عالم خو چې دی او خو دغه عالم دی کاندرینجا گربیمان انجی مرا یا الهی کاشکې ته ما دلته پرېږدې او ما د دغه ځای څخه بیرته وانستې خوش بودی جانم در این باغ و بهار خوشحاله به وی زما روح در این باغ په دغه باغ کې او په دغه پسرلي کې مست این صحرای غیب و لال زار مست وګرځېدی په دا صحرا باندې د عالم غیب و لال زار چې هغه د لال زار و د ګلانو ځای و څنګه کیفیت و د کیفیاتو چې د اشاره کوي د عالم وجوب و خوب ته اشاره کوي چې د عالم وجوب خوب دغه اثرات لري بې پرو بې پاس سفر می کردمی هلته نه وزر لري نه پښې لري سفر خو کوي چې ولاړ شي یو ځای بل ځای ته چې ما دې اراده وه چې دی ولاړ شي لیکن نه لاسونه سته نه پښې سته نه وزرونه سته بې پرو بې پا سفر می کردمی ما به دلته بې پا بې پښې سفر می کردمی ما به دلته سفر کولی بې لبو دندان شکر می خوردمی بې شونډانو بې غاښو به ما دلته شکرې خوړلی هغه انعامات چې معنوي چې معرف چې د علم له دونی دغه به دلته ما حاصلولی ذکر و فکری فارغ از رنجی دماغ ذکر به مې کولی فکر به مې کولی زه به فارغه وم د رنج څخه د دماغ دماغ به مې وساوی خو دا یو څنګه عالم دی دا څنګه یو برکت ځای دی یا الهی ما د دې ځای څه ما استوه چې زه دې پاتې سم کردمی با ساکنانی چرغ ولاغ ما به کولی با ساکنانی چرغ په هغه ساکنانو سره د اسمان لاغې خوشحالي چشمی بسته عالمی می دیده می چشمی بسته دلته خو سترګو ته لا ضرورت نشته سترګې به مې تړلې وای چشمی بسته عالمی می دیده می دغه اثرات د عالم وجوب دي چشمی بسته عالمی می دیده می ما به سترګې تړلې وای او عالمونه به مې لیدلې وای ورد و ریحان بې کفي می چیده می که ګلان دي که ریحان دي که ګلګلاب دي که ریحان دي بې کفي بې لاسو به می چیده می ما مختار کولی ما به پرې کولی بې لاسو به ما دلته کار کولی مرغ آبی غر کې دریایی اصل عین ایوبی شرابی مختصل په قرآن شریف کې هم داسې ذکر دي د حضرت ایوب علیه الصلوۃ والسلام مبارک په شان کې راغلی دي چې هذا مختصل بارد و شراب چې دا چیش دي چې دا اوبه چې دي هم د غسل دي هم د چښلو دي هم هغه دی مبارک چې دا مریضۍ څخه خلاص و الله تعالی جل وعلا ورته وویل ورته پښته وګره و ده چې وګروله هلته چې نه پیدا سوه دا چینی اوبه چې وې ظاهرې هم جوړ کړي د ټولو نجاسات له ټولو هغه کیفیاتو څخه یې خلاص کړي چې د ده پر بدن وه او دغه رقم په باچین کې هم جوړ کړي په باچین کې چې صورتن دی نه جوړ و په معنا کې نه دی خو پیغمبر و په صورتن کې چې هغه کیفیات ورته پېښ وه هم یې باچینې پاک کړي په چښلو سره د اوبو هم ظاهري پاک شو په غسل سره د اوبو نو دلته نه دغه هم دغه وایي دغه فرچنګي چې مرغې آبی غر کې دریایي اصل
دا زما روح چې ده دا خو هغه مرغه دی د اوبو د اوبو مرغه دی چیرې غرق دی غرق دریایی اصل چې دیت په معرفت کې د صحرای جان دی هلته په هغه اصل و په دریاب کې څه شه دی غرق دی عین ایوبی شرابی مختصر دا خو داسې دی لکه هغه چینه د ایوب علیه الصلات وسلام چې هم د شراب کار کوي هم د مختصل کار کوي هم د غسل کار کوي هم د چښلو کار کوي کی بدو ایوب اسپا تا بسر کی بدو ایوب اسپا تا بفرق پاک شد از رنج ها چو نور شرق کی بدو ایوب اسپا تا بفرق دته دا معلوم اسوله چې هغه ایوب علیه الصلات والسلام مبارک ته چې هغه اوبه ورکه ورسوي وین هغه هم د عالم عجب اثرات پر پراته وه چې ده مبارک چې دومره کمالات ورپه نصیب کړلې هم اوبو کې خو دونه برکت نه وي چې دی ظاهري او معنوي پاک کوي نو اوس دی دا د چرچنګي تور معلومه سوه کی بدو ایوب چې په دغه په ذریعه سره حضرت ایوب علیه الصلات والسلام اسپا د پښې څخه نیولې تا به پرک پرک داده سر ولارې ته وایي یعنی د ککرۍ پورې در ککرۍ پورې چې دلته د فرقه څخه ککرۍ مراد ده دا سر ککرۍ پورې د پښو څخه په دغه په ذریعه سره پاک شود از رنجها د ټولو رنجو څخه پاک سوی دی چو نور شرک لکه هغه سهار چې باران سوی وریز ایسته سي لمر راپورته سي نو دا نور د مشرق د طرفه څخه راپورته سي دا د لمر روښنایي څنګه خوا پاکې روښنایي دی مبارک هم دغه اوبو داسې پاکي دغه پاکي خو دته دغه ځای څخه پیدا کړې ده ګربود این چرخی دا چندین که هست نیست نیست دی آن جهان جستنگ و فست مولانا سه مبارک فرمایي وای ګربود این چرخ وای که چیرې وي دغه اسمان دا چندین که هست چې دا اوس خو یو رقم دی یا چې دا لس چنده سي نیست نیست دی آن جهان نه دی په مقابل کې د هغه جهان چې عدم وجوب دی جز تنگ و فست کم دی او تنگ دی فست کشته تنگ دی او کم دی ده هاگه اجعان پا مقابل کم دی که و اسمانون حس حیثیت نلریم و ای مصنوی در حجم گربو جی چی چرخ در نگون جی در وزین نیم در روزین در رو دی در روزین نیم برخ و ای مصنوی در از ما مصنوی چی دی دی مبارک پرمایی در حجمی په چیش کې حجم د دغه ته پنډوالي ته وایي لویوالي ته وایي وایي مصنوي د ازما مصنوي شریف در حجمی په لویوالي کې ګر کچیرې بودي وایي چو په مثل سره چرخ یې د اسمان اوس دا مصنوي شریف خو ستاسو په حضور کې پروت یا چې دا دونه سي دونه پنډ سي دونه یې حجم غټ سي لکه اسمان در اسمانه پورې ورسېږي در نه ګونجي درو نه ځایېږي په دغه مصنوي کې زین د دغه عالمي عجب بیانات نیمو برخ نیمه حصه یوه حصه نیمو برخ یو نیمه حصه هیڅ حصه د عالمي عجب بیانات دا زما په مصنوي شریف کې نه کېږي دا ذوقي عمر دي تاسو په روح سره در معلومېږي عالمي عجب یو علیحده عالم دی چې دا مصنوي در اسمانه پورې ورسېږي څونه کتاب وسي لیکن دغه وضاحت نه پشکې راځي ولې که این زمین و آسمان بس فراخ ځکه چې د ځمکه و آسمانونه چې دي د دنیا دا خو ډېر فراخه دي کرد از تنګي دلم را شاخ و کرد کرد کړی دی از تنګي د تنګي په وجه باندې دلم زما زړه شاخ شاخ ګرځولی دی دغه عالم څونه فراخه دی لیکن چې هغه ته وګورمه زه دلته تنګ سم په دې عالم کې چې دا خو تنګ دی دا د هغه په مقابل کې هیڅ شی نه دی وین جهانی که آندرین خوابم نمود از کشایش پر روبالم را کشود وین جهانی که آندرین خوابم نمود از کشایش پر روبالم را کشود وین جهانی حق جهان که آندرین خوابم نمود چې هغه په هغه کې ما ته خوب ښکاره سو خواب خوب اما ما لره نمود ښکاره سو از کشایش پر رو بالم را کشود د فراخی څخه د دغه عالم زما پر و بال که وزرونه دي که محل د وزرو دی چې بڼکې دي هغه یې راخلاصې کړلې یعنې هلته په وزرو سره او په بڼکو سره سړی سیر نسی کولی هغه علیحده عالم دی ځکې او اسمانونه د هغه په مقابل کې هیڅ شی نه دي
نو چې څه شي نه جسد څنګه په وزرو سره تکه څنګه په پښو سره تکه په هغه عالم کې په پښو په وزرو باندې تک نسی کېدلی آشه آن جهان ورا شس پیدا ار پیدا بودی کم کسی یک لحظه اینجا اینجا بودی وای آن جهان مولانا سا مبارک فرمای حق جهان چی دی چه عالم وجوب دی وراحش ار پیدا بودی که چیر دا غزای لار خلاصه وای نو چی شبه وای که لار پیدا وای کم کسی دیری کم انسانان هیچ کسی یک لحظه اینجا بودی یو آن بدا خلق دلتا نوی پاس سیوی گرد با حالت تتللی لیکن خدا غزای لال چی دن پر مشتاسی بانی تللی دن مول مولی میزد آنجا جانی او در فضای رحمت و احسانی او امر می آمد که نی تامیم شو چون زی پایت خار بیرون شد بیرو امر می آمد دا فرچنگی تا امر رالی چی رانی پا دا غالمی و جب کی ارتبیه وین چی ارتبین که نی تامیم شو چی دستی نده دا جزای تمام مکوه تمکوون که مگرده چی دا بدل تفاتسم امر می آمد که می تامی مشو چون زفایت خار بیرون شد بیرو چون اغا وقت زفایت پشیسخ اتستا خار زوز چه اوصاف بشری دی دا اوصاف بشری دا اخلاق زمیمه بیرون شد چه دا بانج وگردنن بیرو بیولار سه دلتا دست نه چه تا با دا زوزان سره پا دی عالم کی گرده دلتا دا زوزان سره دا زوزان چه ستا پا پشو کی تا پا دنیا کی لانسه گرده دلائی نو تا پا عالمی وجب که سنگ گرده تا با دا پشو سخه زوزان کرده زوزان چشتی اخلاقی زمیمه اخلاقی زمیمه وکرده بیا راسه دست خونو نده چه تا با دا زوزان سره پا عالمی وجب که گرده مول مولی میزد آنجا جانی او در فضای رحمتی احسانی او مول مولی مولا کنایه ده باش لور ذکر ده چه اوسه مول میل مولی مول باش مولی زدیم باش باش مانا چیشی اوسه یا باشی زیم میزد دغه ناره و چه زدیم زدیم آنجا پا غزای که جانی او ده روح ناره وانه چه زدی دلیم زدی چیشیم زدی دلیم ده غزای ناره وانه آشه در فضای رحمت و احسان او پا اغا پزا کی در ذات الهی جل و علا در رحمت او در احسان چه در عالم او جب چه دی در علا تعالی در رحمت او در احسان زای دی نو دا خود دا فیر چنگی خوب بولی دی آخه دا پر خپل زای سو نو کسی امیر المومنین عمر رو جل و تعالی انهو در خواب گرفتن او را حضرت عمر رو جل و تعالی انهو زمانه و دا مبارک تا خوب را لی که هرچند کرد بیدار نتوانست بود چه در سون کوشش بکی چه دا خود خوب نده ایزا باید نسمه بیده نتوانست بود دتا طاقت نسو پیدا چه دیگه پر داغویش آلبانی پاتسی و حکمتی آن او حکمت داده دا خوب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ مبارک ده پا دستی وقتی خوب رانی چه پر آغا وقت دتا خوب نراتی دی پا تعجب که ولاری چه دا خود خوب نده چه هر سه کوشش وکره چه خوب سخت زن را وگرزی نیست ویره گرزه ولی آن زمان حق بر عمر خوابی گماشت پا داغ وقت که حضرت ذاتی الهی جل وعلا پر حضرت عمر را جل و تعالی نهو بانی خوابی خوب گماش را وستر خواه تاکی خوش از خواب نتوانیست داشت تا در جی پوری که خویش خپل زانی از خوابی دا خوب سخه نتوانیست طاقت ندر لو دی داشتی را وگرزی در خوب سخیزان نس ویره گرزه ولی نو در عجب افتاده پا تعجب که پاتسو که این ماهود نیست دا خوز ما عادت نده وین زی غیب افتاد بی مقصود نیست دا دا عالم غیب دا طرف سخه ما تا یو شی وینا کیجی ما تا یو الهام کیجی وین دا کیفیه چه دی زی غیب دا عالم غیب دا طرف سخه دا عالم وجوب دا طرف سخه افتاد پر ما بانی الویدلی دی بی مقصود نیست از ما خوب چی دی بی مقصد ندی در ذات الهی جل و علا در طرف سخه ما تیو الهام کی دی نو سر نحاد و خواب بردش خواب و دید سر نحاد نو دا مبارک سر کشش و خواب بردش دی خوب یوری خواب دید خوب یوری دی که آمدش چرالی از حق ندائی جانش شنید در ذات الهی جل و علا در طرف سخه دت ندارالی سنگه نیده
جانی چی روح اش ده مبارک شنید وای وردل آنی دایی که اصلی هر بانگو نواست خود ندا آنس وین با قیصه داست ترک و کرد و پارسی گو و عرب پهم کرده آنی دا بی گوش لب اوز ده آوان چی پر ده مبارک بانی وارد سو ده عالم عجوب ده طرف سخه دا خوب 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 کی چلی خوب بده سی یو آواز واوری نو آواز خوب اره کم آواز سلی آوری یا پا ویشا یا پا خوب لیکن دا سنگ معلومی ری چی دا آواز دا ذاتی الهی جل والا دا طرف سخه دی دا الهام یا القا دا ذاتی الهی جل والا دا طرف سخه دی دا سنگ معلومی ری دا غطوز دای مبارک اشاره چی کهی چی دا اللہ تعالی دا طرف سخه الهامی آغا طرف نه پر موسی علیه السلام باندې چې هغه وحی په کوی تور کې وسولې طرف یې نه درلود دا یو چې د کم طرفه دی دوام دا چې حروف نه لري څه نه لري حروف او الفاظ نه لري دا دوه درېیم بیا څه دی درېیم دا چې په غوږو نه اورېدل کېږي محل د اورېدو یې د غوږونه نه دي بلکې ټول بدن باندې اوري دا یې درې لیکن د دې سره سره یې هغه مهم شی چې دی چې دی مبارک اشاره ورته کوي چې ندای الهي چې دا یو خاص ذوق لري اوس په دنیا کې انسانانو څه قسمه قسم اوازونه اورېدلي دي څونه خوندور اوازونه یي د دا ټولو خوندورو اصل دغه کلام الهي دی نو په هغه کې به څونه ذوق پروت وي هغه چې واوري د عالم ټول اوازونه د انسان یېر سي او دا دونه ذوق لري چې سړی ګرسره د دنیا څخه بې پروا ګرځي حضرت عمر رضی الله عنه چونکې با استعداد و خلیفه راشد و په ټولو امت کې یې دوام رتبه وه د مبارک سره د دغه ندا بیرته عالم ته توجه کړې نه حالانکه هر یو داسې نه سي کېدی چې دا الهام واوري بیا دی له عالم سره تعلق نه ساتي لیکن هغه خلک چې په بقابلله سره دوی موصفه سوي هغو ته الله تعالی دغو نه ډېر استعداد ورکړي چې دوی بیرته عالم ته هم توجه کوي چې دا دونه ذوق لري چې عالم د سړي څخه څه شي کوي یېریي اوس مولانا صاحب مبارک دغه ته اشاره کوي چې پیریچنګي وخت چیر کړی دی په دغسې آواز کې لیکن هغه آواز آواز نه دی اصل ته د آواز ځان نه ورسولی اصل د آواز هغه دی چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه واورېدی اوس د هغه وضاحت کوي بس